په دې شعرونو ورته بلنه ورکوم چې ما خو تل ستا د جفاګانو سره لوبې کړي، زما په دغه ماشومتوب پورې خندا مه کوه، زما د فن او د احسان به جنازه پورته شي، زما د ویښو سترګو خوب پورې خندا مه کوه. زه بلنه ورکوم فیض محمد مظلوم صاحب ته چې هغوی راشي او تاسو ته خپل کلام وړاندې کړي. لومړی زه د سپید خان دریاب صاحب او د پیګار صاحب په خصوصي توګه باندې د ملکڼ ادبي سنګر د صدر په حیثیت د ټولو ملګرو ممبرانو له اړخه او له خپل اړخه د هغوی مننه کوم چې هغوی دا دویم پروګرام دی چې د ملکڼ ادبي سنګر ته اعزاز بخي او د هغې د سوري لاندې د دې پروګرامونو انعقاد کوي. ملګرو ډېرو ښکلې ښکلې غزلې وویلې، ښکلې ښکلې کلامونه یې وړاندې کړه، تاسو ټول واورېده. فقیر صاحب یو دوه شعرونه دي. زما ژوندون د هغه قام سره تېرېږي اشنا، زما ژوندون د هغه قام سره تېرېږي اشنا، چې ماشومان د میندو غېږو کې نهر وده شي. او دویم شعر یې د نیازبین صاحب چې په اللهو للې للوحو خېټې نه مړېږي، په اللهو للې للوحو خېټې نه مړېږي، چې ټوله شپه د لوږې وجاړي سحر وده او دا غزل دی روماني غزل دی. دواړه ښه سره پوهېږي، دواړه ښه سره پوهېږي، ستا باڼه او زما زړه، رب یو ځای وهي رپېږي، ستا باڼه او زما زړه. دواړه ښه سره پوهېږي، ستا باڼه او زما زړه، رب یو ځای وهي رپېږي، ستا باڼه او زما زړه. او په زرداد صاحب شعر دی چې فسادونه به ترې جوړ شي، قیامتونه به ترې جوړ شي، فسادونه به ترې جوړ شي، قیامتونه به ترې جوړ شي، دا چې یو بل ته ګواښېږي، ستا باڼه او زما. او وړاندې شعر دی چې سنګینونه خو پې مات شو، سنګینونه خو پې مات شو د ظلمونو ستمونو، سنګینونه خو پې مات شو د ظلمونو ستمونو، نه پسېږي نه ماتېږي، ستا باڼه او زما. او بل شعر دی چې خوله په خوله دي یو تر بله، خوله په خوله دي یو تر بله، جدا نه شو لا تر اوسه، خوله په خوله دي یو تر بله، جدا نه شو لا تر اوسه، نه شو ستړي نه مړېږي، ستا باڼه او زما. او وړاندې شعر دی چې که ستا سترګې سور انګار دی زما هم په زړه لمبېږي، که ستا سترګې سور انګار دی زما هم په زړه لمبېږي، په سور اور کې موسکي کېږي، ستا باڼه او زما زړه. او منصور صاحب بل شعر دی په لمسون د جفاګانو دواړه ښه سره نږدې شو، په لمسون د جفاګانو دواړه ښه سره نږدې شو، یو د بله نه بېلېږي، ستا باڼه او زما زړه. او مقطع ده چې د ښایست اورونه بل ته جانانې زه مظلوم یم، د ښایست اورونه بل دي ته جانانې زه مظلوم یم، دواړه ورو ورو لوګې کېږي، ستا باڼه او زما.